السلام علیکم سپنا یو ځل بیا په روغ صحت پروګرام کې سس فوراندې حاضره ده او اسی خو په دې ټول ملک کې په ټولي دنیا کې د دنیا بیماریانې دي هر چاته مختلف قسمه بیماریانې لګېدلې دي خو الله تعالی ویلي چې د هرې بیماری دپاره ما شفا هم را لېږلې ده او بیا زمونږ خپل حکمت عملي چې ده هغه ډېره ضروري ده زمونږ د بیماریانو دپاره نو پکار ده چې مونږ د هرې بیمارۍ په حوالی سره څه ناڅه نالج مونږ سره وي څه ناڅه علم مونږ سره وي چې یاره کومه بیماري چې ده هغه قابل علاج ده او کومه بیماري ده چې هغې اړو علاج نشته سره بیا که د دې شیزونو مونږ ته ادراک وشي مونږ ته لږ شانتې فهم وشي نو مونږ ډېر زیات محتاط شو چې یاره دا شی چې دی دا زمونږ په ژوند کې مونږ دپاره ډېر غټ په بال جوړېدی شي په دغه ټولو بیماریانو کې یو غټه بیماري چې ده هغه پولیو ده او دا ماشومانو ته لږي تاسو ته به د دې شیز هم اندازه وي ډېر زموږ په ملک کې داسې کیسز راوتلي دي چې هغه د پولیو دي که تاسو وګورئ نو په دنیا کې د ډېرو ملکونو نه د پولیو خاتمه وشوه خو بدقسمتۍ نه چې زموږ خپل دومره شعور مونږ کې نشته چې زموږ د ملک نه د پولیو دا خاتمه وشي او تاسو ته که یاد شي نو د 28 اکتوبر نه یو نوی مهم شروع شوی دی چې د 3 نومبر پورې به انشاءالله جاری وي په پوره ملک کې دی او هغې کې سند دی بلوچستان دی پنجاب دی اسلام آباد دی گلگت بلتستان دی آزاد کشمیر دی او ورسره چې کوم نور داسې علاقې په دې کې راځي هغه ورکې شامل دي په دې کې تقریبا چې کوم ټارګیټډ ماشومان دي هغه دي 4,58,00,000 ماشومان یعنی دومره ماشومانو ته به د پولیو قطرې ورکړې کېږي کوشش وکړئ چې دغه ورکرس کله ستاسو کور ته ستاسو دروازې پورې رورسي او تاسو ته یو ناک وکړي یو دستک درکړي نو خامخا ورته دروازه کولاوئ دا ستاسو د ماشومانو لپاره ستاسو ماشومانو د ژوند لپاره د هغوی د ښه مستقبل لپاره دا دوه قطرې ډېر اهمیت لري ځکه چې پولیو چې دا هغه قابل علاج نه ده دا داسې وایرس دی چې هغه ستاسو ماشوم ته ولګي نو هغه د ټول عمر دپاره معذوره کېدی شي او یو مور پلار به هم دا نه غواړي چې زمونږ بچي دې معذوریا کې ژوند تیر کړي بلکې هر یو مور پلار غواړي چې زمونږ بچي صحتمند دی روغه جوړه سټه باندې او په ډېرو کامیابیانو سره دې خپل ژوند چې دی هغه ترسره کړي او دا خدا چې وی فیصله آج کرنا ہے اگر کل بچے کو چلنا ہے نو تاسو به نن فیصله کوئ که تاسو غواړي چې ستاسو ماشوم دې همیشه دپاره وګرځي د سبا دپاره دې وګرځي او یو ښه شهري او یو ښه انسان دې جوړ شي ډېرې خبرې منو کومه روغ صحت پروګرام دی په دې روغ صحت پروګرام کې مونږ ستاسو لایف کال زخلو نیخ په نیغه تاسو سره مونږ خبرې اترې کوو زمونږ کوشش دا وي چې تاسو د کومو بیماریانو په حوالې سره مونږ نه تپوس کوئ مونږ په تفصیل سره د هغې جواب درکو او باقاعده ښه تفصیل سره تاسو نه د هغه بیماری تپوسونه هم کوو نو کایندلی مهرباني وکړئ یو خو د ټي وي آواز سلو ساتئ چې ستاسو کال چې د هغه نه ډراپ کیږي دویمه خبره چې کومه ډیره اهم او ډیره ضروری ده هغه دا چې ستاسو ټیسټ رپورټ وي نو هغه مخې ته لازمي د اول سر نه کیږدئ څه پته لګي ستاسو کال ملو شي او بیا تاسو هغه وخت په ټیسټ رپورټ پسې منډې تړې وهئ نو ټایم ویسټ کیږي نه صرف ستاسو بلکې د نورو ډېرو ملګرو چې کوم دې وخت کې لګیا وي مونږ ته د کال کولو کوشش کوي او چې کله ستاسو ټیسټ رپورټ یې تاسو سره یې په لاس کې نو مونږ ته به اسانۍ ستاسو د بیمارۍ علاج خویل راځئ چې میډم حشمت طرف ته ورشو باقی دا آغاز به کوو بسم الله به کوو د خپل پروګرام روغ صحت السلام علیکم وعلیکم السلام ټول ویورس ته السلام علیکم څنګه حال دی ښه یې جوړ یې سپنا نن دې پولیو په حق لته سره خبرې وکړلې او زمونږ په دې خلکو کې دومره جهالت دی چې دی غلطې خبرې په دې حق لکای مخکې د سمال پاکس چکن پاکس چې چې کوته وای دا غډېرو د دې ویکسینیشن شو دا خدای پاک د جرړې نه ختم کو تاسو به اوس نه اورئ چې دا چکن پا او چیچک یا چکن پاکس چاته شوی دی یا سمال پاکس چاته شوی دی چکن پاکس بیا هم کیږي هغه دومره خطرناک نه سمه چې سمال پاکس وي خو دا دغه چې دی پولیو دا ډېره خطرناکه بیماري ده ټول عمر لا یو انسان معذور شي او د دې بیا علاج نه کیږي او دا د یو وایرس دی چې 50 کالو پورې خپل ماشومانو ته دا قطرې وایټامین اے سره ضرور ورکوي چې د دې معذورۍ نه او د دې بیماري نه خدای بچ ساتي بلکل جی چې کوم ماشومان شوی د هغه ایج نواله تر د 50 کالو پورې تاسو چې کوم ماشومان دی په کور کې لازمی دا دوه قطرې ورکوي ورته او که تاسو وګورئ نو ډېر خلک د دې په حوالې سره ډېر ابهام لري ډېر شک و شبات لري دغه شک و شبات نه بالاتر تاسو سوچ کوئ د خپل اولاد دپاره
ځکه چې دا دوه کترې ډېرې ضروري دي. که دا دوه کترونه لکه تاسو به کتلي مونږ اکثر چې زمونږ ماشومان پیدا شي په کورونو کې نو مونږ ورته هغه ویکسینیشن خو پرېږده دا چې کوم هغه 15 ټیکې به ورته ول لګولې هغه شپږ دي که اووه دي اوسه دکه ټیکې ورته مونږ لګو د څه شي دپاره چې مونږ ته پته وي چې دا د دا صحت دپاره ضروري دي. دغه شانتې د پولیو دا کترې چې دي نو دا هم ډېر ضروري او دا ضروري نه چې تاسو ووایئ چې یاره پچلې میاشتې کې خو راغلي وو دی وروستو میاشت کې راغلي وو کترې یې ورکړې وي دی بیا راغله نو ستاسو پیسې پې نه لګي. ستاسو ماشومانو د صحت دپاره دا یو ډېر ښه سوچ دی. خامخا دوی ته دوه کترې ورکوي چاهې په میاشت کې یو ځل راځي که دوه ځلې راځي که درې ځلې راځي. بله خبره دا ده چې مونږ اکثر وایو یار زمونږ ماشومانو تبه ده یا ناجوړه دي نو دا دوه کترې مونږ نشو ورکولی. ماشومانو ته هېڅ سم نه وایي دا که ستاسو ماشومانو ته تبه هم وي نو تاسو ماشومانو ته دوه کترې چې دا ورکولی شئ. خبرې اترې به ستاسو سره په پولیو باندې جاري وي همدا کشانتې ځکه چې تاسو سره زمونږ ملګرتیا د شپږ نیمو نوالې تر دوو نیمو بجو پورې ده او اوس مونږ سره کالر دی نو هغې سره خبرې اترې کوو چې څه تپوس کوي. السلام علیکم. هلو السلام علیکم. هلو هلو السلام علیکم رورا. وعلیکم السلام. میم تاسو خیر؟ شکر الحمدلله. جی ساس دعاګانې سو کو چرته نمو یاد کړیو. زما افتخار خبرې کوم. افتخار رورا کم زینا پنده نه خبرې کوم. جی پنده نه. جی رورا سه تاسو کول غواړي؟ میم تاسو پوسټ می کول میم نه چې ما یو کیسه دا ریټرنین لیس دی وای یو کیسه مو سمري مموس ریپورت از ماما که تنیشته خو لکه زیاد بی کنه ها بل ده سوویل یو یورگیا چه بل ده سوویل کریتانین جی کریتانین سم رای اغام جی کم لیمیت نو اغین سیوا یک عمر و وزن ده سم را ده عمر مم ده 59 سال جو کم شپیتا او وزن می 80 کلو ده دا کله نه دا سیوا دی دا مم دوه کاله وشو او ستا لیپډ څنګه دی کلسترول ټرایګلیسرایډ یوریک اسید یوریک اسید مم سیوا ها کلسترول او ټرایګلیسرایډ مو سره چیک کړی دی کلسترول هم مم لیمټ کی وی ها او ټی اس ایچ ته کړی دی تایرایډ ټیسټ هغه مې کړو مم هغه صحیح دی ها سیګریټ خونس کې نه جی سیګریټ خو نه سم بلډ پریشر دې سمره دی بلډ پریشر نارمل وی جی 120 90 داسې وی نو ته ډاکټر ته تللی آه جی تللی وم هغه څه درته وویل نو بس دوایي درته لیکلې دا زایلوریک ستا یورین کې پروټین خو نه راځي یورین خو جی مې چک کړو صحیح دی اچھا دنه زیاتېږي که نه څه وجه خو یا البیومن زیات شي یا پروټین زیات شي څه نه څه وجه هسې خو نه زیاتېږي نو هغې خو وی چې یاره د غوښه کمه خوره دالونه کم خوره ډاکټر صاحب را ته پروټین بند کړي که نه ور باندې کنټرول کېږي نه جی جواب در کوو ښه ښه جی ډېره مننه جی ستاسو د کال کولو جی کتا سمنګ تا یو من جی نمبر وتا کوم کتا سمنګ تا کال کول غواړی نو تاسو به کتلی می زمنګ په سکرین باندې به زمنګ نمبر تاسو تخکار کیږي یو زل تاسو ریپیټ کوم 051 چې کوم د دې ځای زمنګ کوډ دی 410225 باندې زمنګ نمبر دی په دې باندې تاسو موږ سره نه پنی خبرې کولی شي. جی افتخار ورته به جواب ورکو. د کیټ دی د خرابۍ درې نخې دی یو یوریک اسید چې سیوا شي کډنی میل فنکشن دیتا وای چې کډنی صحیح کار نه کوي کریټینین خو چې سیوا شي هغه خو په یوریک اسید نام بد شی دی نو هغه هم چې کډنی کار پرېږدي یا کډنی صحیح فنکشن نه کوي نو کریټینین زیاتېږي او په یورین کې پروټین ته خپل د یورین پروټین 24 اورز والا ټیسټ وکا لازمی وکا او دته کم نظر مه کوه ځکه چې رو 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 دا چې څومره زیاتېږي نو ته کډنی خرابېدو طرف ته روان یې نو آخر ریزلټ یې ډایلیسیس او ټرانسپلانټ وي چې دې ته د خدای پاک نوبت رانولي ته خامخا نفرالوجست ته لاړ شه خپل ټیسټونه ورته وښایا په دې نه ده چې ته غوښه مه خوره خو یو پلس پوینټ یعنې ښه خبره دا ده چې تا بلډ پریشر کنټرول دی یا نشته دی دا ډېره غټه ښه خبره ده اوس به راشو چې ستا
کریټینین یا دغه څنګه به کنټرول کیږي؟ ډاکټر ته خو به ته خامخا ځې، هغه به ستا چیک اپ کوي، تا به ګوري، هر څه به دې ټیسټ کوي، بیا به تا ته ووایي. خو خوراک کې هر قسم له غوښه، هګۍ، دالونه، غوړ، مالګه، بازاري خوراک لکه د پیزا شو یا فاسټ فوډ شو دا به بالکل بند کړي. او د پستې دپاره سهار او ماښام اوبه ودانې خوره، دا پسته چې دا کریټینین کموي. او د شپې یو غټه چمچه د ماسه ورته وایي، او موږ پښتو کې ورته ازغکې وایو. او په ګرمو اوبو کې خوشتوا سهار یې په نهاره باندې سکا، ریګولر دغه شروع کړه او خپل ډاکټر ته سه خامخا ځان وښیا. کجوره شوه، سیټرس فروټ شو، کیله، دا پالک، دغه شان شیونه به ته نه خورې، ډاکټر به دې منې کړي، یا به بیا ته خپله هم پوه کړي. ټیک شوه؟ دې ته کم نظر ونه کړې، دا سیریس خبره ده. ها جی، ازغکی چې دی، ازغکی ته دماسه وایي په اردو کې. دا ما نه چا تپوس کړو چې په اردو کې ازغکی ته څه وایي. نو ازغکی ته مونږ په اردو کې دماسه وایو جی. او یقینا چې تاسو به ځان سره نوټ کړی وي، که زما نه هیرم شي نو تاسو ته به یاد وي دا خبره. او د خپل د یوریک اسید شو، کولیسټرول شو، ټرایګلیسرایډ شو، د دې شیزونو ډېر زیات خیال ساتل پکار دي. سوري سپنا، یوریک اسید کبېدو دپاره ګازر ډېر ښه شی دی، خو که تا په یورین کې یا بلډ کې د پوټیشیم نه راځي اله. او بل دا دی چې یوریک اسید کمولو دپاره سنا مکی، سونف، واړه لاچی، زایولیرک یا گو یوریک، دا خو په ډاکټر بتاته لیکي که نه، په میډیکل کې دا علاج دی. او په خوراک کې سنا مکی، سونف، واړه لاچی، دا برابر وزن لا اوړه او بیا یو بوتل کې کېدا، نیمه چمچ یو کپ اوبو کې خټکوا، د ورځې یو ځل څکا. او که خیټه دې سخته نو ورځې دوه ځل څکا، ځکه چې دا خیټه نرمه وي، که نرمه وي نو یو ځل څکا. بس جی، چېرته ځای می جی، تاسو سره زموږ ملګرتیا شپږ نیمو نه تر اوو نیمو پورې ورکوټ شانتي د ماخلي زر راځو. بیگ بیا هرکلی تاسو ته وایم په روغ صحت پروګرام کې. او فیصله آج کرنا ہے اگر کل بچے کو چلنا ہے. تاسو به کتلی اکثر زموږ د کلو خلک چې دي نو په دې شیز باندې بد ګڼي، او د هغې په ذهن کې دا یو شک ایښودلی شوی دی چې یاره د پولیو دا کتری چې د ماشومانو دپاره ښې نه دي، چې هغې لوی شي نو کیدی شي چای کې بانچ پن راشي یا نور څه مسایل ورکې پیدا شي. خو داسې څه خبره نشته، که داسې څه خبره وه نو زما په خیال چې څومره اسلامي ملکونه دي په هغې کې تقریبا ټولو نه د پولیو خاتمه شوې ده. او تقریبا هر یو ملک کې دا شیز چې نو دا ورکړی شوی، ځکه د پولیو خاتمه شوې ده، هسې خو نه یا شوي. نو کوشش کوئ چې کله هم ستاسو دروازې پورې دا ورکرز راشي نو ډېر په عزت سره، ډېر په قدر سره، ځکه چې هغوی ډېر د لرې لرې ځایونو نه سفر کوي او ستاسو بچو پورې، ستاسو ماشومانو پورې ځان را رسي، صرف د هغوی د ښه صحت لپاره، د ښه مستقبل لپاره دا دوه کترې لازمي ورکوئ دي. ښه جی، دغه تپوس مې تاسو ته د بریک نه وړاندې کولو چې تقریبا د هر چا یوریک اسید، کولیسټرول، ټرایګلیسرایډ، دا شیزونه سیوا شي. یو خو زموږ عادت دی چې موږ خپل ټیسټونه نه کوو، بل په دې کې موږ ډېر شي به احتیاطي هم کوو. کال جی اخلم، بیا تاسو سره په دې باندې خبرې کوم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام جی، څوک وایي چېرته نه؟ ما نام د حمزه نوم دی. حمزه نوم دی، او ما سوال کال کړی. د چېرته نه مو کال کړی؟ سوات نه. د سوات نه؟ ښه. او نوم دې څه دی؟ حنزله. حنزله جی، حنزله وایا. ما هم لري مخکې کار کړی و، هفته مخکې میډم ما ته وایي چې خپل بیمار ته پوس وکړه. ښه. خو ما تپوس وکړو چې ویل کې تاسو تکلیف نشته وایي. ما حنزله لږ غوندې ما ته یادداشت راکړه چې تا ته څه بیماري وه، دونه خو ما ته یاد شوې چې تا کال کړی و. خو څه د پاره دې کړو؟ ما خبره کوم چې ما شپږ میاشتې مخکې چې ما والیبال به ما کوو، ډېر سپیډ مو ورکوو که نه، چې ما یو پیر بال وهو چې ما په دې په دې ولیکې دغه تکلیف پیدا شو. ولیکې؟ د کس ولي نه ولیکې، یو د ولي نه ښکته. ها
حنزله ستا اواز چې دین بچي هغه کټ کیږي او لږ شانت خپل ځای چینج کا. آی تھنک تا د موبایل نه کال کړی دی. ها اوس تا ته تکلیف څه دی؟ اوس خوږیږي؟ درد کوي؟ ما وی چې ما شپږ میاشتې مخکې والیبال ما کوو که نه. ها وا وا پېښو ما ستا ولي کې هغه رالو ول شانتې رالو ولي نه کله تک تکلیف راغی چې بس بیا هغې نه پس ټول لاس کې تکلیف شو پوه شو چې له هغې نه پس ما زه ډاکټر لاړم چې ما اکسترا اودارت مې وکړو ایم آر آی مې وکړو سپین چې ما دا ډاکټر صاحب ما ته وي چې تاره تکلیف نشته وي ستا رګونه څه دي وي دا دردېدلي دي رګون دردېدلي دي او زه چې کله چې رایټنګ یا څه بل څه کوم څه کار کوم ما لاس ته په دې څړه کې غونډې کېږي کله په دې ګوتو کې څوګس لاس پرې شي ګوتو کې څړه کې کېږي په دې مټ کې یا په دې غونډې کې یا په دې ملا کې ته خپل لاس اسمان طرف ته خېجولې شې؟ اوس یې خېجولې شم. او درد خو نه کوي بیا؟ چې درد کوي چې درد کوي. او خپل لاس شاته بولې شې ملې طرف ته؟ اوس چې بولې غوښم خو درد کوي که نه. ښه عمر او وزن دې څه دی؟ وزن خو مې کم مون کې دی او عمر مو 15 سال دی. ها موږ جواب در کوو. ها صحیح ده ځه لوی شي بچي. د وروستو هفته هم د هغه ماته یاد شو. بالکل ماته یاد شو. جی دی ته تاسو جواب ورکولی شئ مام. ته درې ورځې به یو کار وکړې سهار چې راپاسې په نهاره باندې یو چمچ څلورمه حصه کلوجی تیل او نیمه پیاله نه کم ګرمې اوبه دا به د چای په شانتې ګوټ کې بیا به یو ګنټه پس ناشته کې او د شپې چې اوده کېږې نو په یو کپ شیدو کې نیمه چمچ کورکمان نیمه چمچ دارچینی پاوډر یو چوټکۍ سونډ ادرک چې وچ شي هغې ته سونډ وایي او یو چوټکی تور برچ دا اوخوټ کوه بیا یو چمچ شات پکې واچوه یا ګوړه پکې واچوه دغه اوس کا درې ورځې دغه کار وکړه او داسې لږ شانتې وزن چې وي لکه 2 کیلو یا 3 کیلو هغې باندې به بره لاس وړې او لاندې به لاس راوړې بره بره لاندې به لاس راوړې دغه اکسرسایز به لازمي کوې چې ستا د پټې کې ولاړ شي که خوږېږي هم نو خیر دی په شړشمو تیلو کې برابر وزن له اوږه وسېزه هغه تیل چاڼ کړه په هغې باندې مساج کوه یوه هفته ته دغه وکړه دا تیراپي لازمي وکړه تا به لاس ډېر ښه شي که امپروومنټ درته وشو نو 2 هفتې دا تیراپي وکړه خو انشاءالله ته به ټیک شي. او وړوکی ماشوم دی د 15 سالو دی ټیک به شي انشاءالله. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سب ناسم ښه یې تاسو؟ شکر الحمدلله جی. ساس دعاګانې سو کو چرته نه جی؟ جی سادیا خبر کوم جی. سادیا وایا جی. زما تقریبا 27 سال عمر دی او زما وزن 45-46 کیلو دی. زه غټېږم نه زه یم چې زه لږه غټه شم. خپل تایرایډ ټیسټ یې کړی دی؟ نه جی دا خو مې نه دی کړی خو بلډ پریشر مې لږ زیاتېږي. ښه دوه ماشومان مې دي غټه وریشتره. ښه واده کړی یې؟ جی جی. نو داول سر نوم داسې کمزوري کنا دا اوس ته وزن کم شو؟ پہله تیر نه شروع شروع نه لکه کمزوري هم نو تاسو به زم بہت نه کوچ ودنو شي نو بیا سو غټ نشي نو خبره اترې کی کنا نو نو کور کې شو رحم الله سمته نشه او پته نه زم زم وزن زله غو د ښکار ته غو ته راکشم. زم ما هندي ما کا غوري بیا به کمزوري کی کنا نه نو یم بل چې ډېر نن لږ غونتې که نه او موږ خو میډم ته پته ده مومندان وي نو دا مومندان خو هسې سم غټ غټ وي که نه دا دا مومندان ناست دي که نه. روټۍ څومره خورې؟ روټۍ خو صحیح خورم دا نه ډېره زیاته خورم نه ډېره کمه خورم خو برابره خورم. صحیح ښه جواب در کوو ده ته. ډېر مننه جی ستاسو د کال کولو. سادیا زه خو به وایم چې دغه شانتې ښه یې موږ فاقې موږو نه کمېږو او د غټوالی خو یو مرض دی خو انسان ناشکر دی څوک چې نري دی وایي غټ شو چې څوک غټ یې وایي موږ چې نري شو
خو ته خپل تایرایډ ټیسټ ضرور وکړه ټی ایس ایچ. کله کله هغې د وجې نه هم بنده نری وي. ٹھیک شوه؟ دغه وکړه. او چې د شپې اوده کېږي نو درې دغه انځر په شیدو کې خوټ کوه. یو چمچ پکې زیتون تیل او یو چمچ شات پکې اچوه. دا ریګولر ته شروع کړه. سکن به دې هم ښایسته شي. غټېږي به نه خو ښایسته به ښکاري. د مخ به دې لږ ډک ډک شي. خو دا ټی ایس ایچ چې وکړي نو موږ ته به صحیح پته ولي چې وجه څه ده. ٹھیک شوه؟ او وایټامین ډي دا لازمي وکړه. بیا موږ سره بل زیارت باندې خبرې وکړه. موږ به تا ته جواب درکړو. ښه جی، په یورک سره د دې احتیاط څه دی او د دې بدپرهیزي څه ده چې موږ نن سبا چې څه خوراکونه دي؟ غوښې دي، اماني کولا ډرنک، جنک فوډ، بازاري شینه، ډېره مالګه، دا د ټولو بیماریانو جړه ده. دا زموږ جګر ګردې هر څه خرابوي. او بیا اوبه څوک نه څکي. همدغه ډرنکس دي چې دغه څکي او دا ډېر خراب شی دی. که تا ډېر رکېږي پخوا به که ته خیال کړي نیمبو شربت به جوړ کړو، شکه جبین به ورته ویل، یا به ګوړې شربت جوړ کړو، پودینه بودینه پاڼې به یې پکې واچولې، دا به یو هیلدي وو. اوسه خبرې رشته. بالکل جی، کال واخلم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سبنام چشین الله خیر دې چا؟ شکر الحمدلله جی. ساس دعا غانی سو کو چرته نه؟ شکر جی الحمدلله. بعد خان خبرې کوم د پېښور هي تاوانو. جی جی وای ستا پوس کول وړي زما دې کا صحبه کې لخر دې بوډا ته چې نو مست تحیاتو کې کنه مونو صحیح نه راته ویږي دا نه لخر دې تیرا تا او جی نو چې زما کوم دا 54 دا او ما دې کوم دا 85 دا دینه میډم سره نه معلومات راو کا چې ترته دا وایو خې څه ټیسټونه دکړي دي؟ جی نه نه ټیسټونه می سم نه دکړي. نه نه ډاکټر تم نه ایتلی؟ نه جی نه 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 ایتلی. نه نه بالکل. او دا تکلیف تاسو څونه وخت داسې دی؟ یاره تقریبا داسې میاشتې شولې. څومره؟ دوه درې میاشتې. ها، دوه درې میاشتې وشوې؟ جی جی. نو دا خود به خود درد شروع کړی؟ هغه داسې لکه چې اوبه کوټم لږ وګرځم راوګرځم بیا هغه درد نه وي. لکه خپه ګرمه شي که نه چې لږ یخنی شي دغه شونه بیا دغه درد پکې لږ پیدا شي. لکه تحیات پکې چې کېنم دې منځه ټیم کې دغه ځای کې صحیح نه راتاوېږي که نه بلې پکې سملوم. صحیح صحیح صحیح. بالکل بالکل جی، درد شروع کی او دا تقریبا عمر جی 54 دی او وزن 55 دی. 55 بھائی خیر ما غلطا کړی. خیر دغه داسې نه میګی دا ته خپل بلډ لیپټ پروفایل ضرور کا. کله کله د یوریک اسید دی وجه نه هم نرماتېږي. کله کلسترول ٹرائیګلیسرائیډ زیات شي هغه دی وجه نه هم. دا لازمي ټیسټ وکا ځکه چې زه همیشه وایم چې نه د ګوټنې علاج سره د ملا علاج شته. خو احتیاطي ضرور شته، فایده هم کیږي. خو وایټامین ډي ته دا لازمي وکا چې بل زیارت ته موږ راځو. موږ ته ووایه چې بیا موږ تاته علاج وخایو. جی ٹیسٹونه ضروری وی لازمی کستا سو لک شانتی معمولی هوندیم صحت کتا سو لاندی باندی وی نه نو خامخ خپل ډاکټر پورې ځان لازمی رسوي. هغه توای چې موږ ته ټیسټ وکړي چې تاسو د ټیسټ نه تاسو د بیماری پته لګي یا هغه چې کوم سپیسیفیک ډاکټر وی داغه بیماری هغه ته ځان رسوي چې یاره زما د بیماری وجه څه ده ماته هغه معلومه کړي. السلام علیکم. السلام علیکم جی. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم. ویلیا خبر کون دے بنو نا؟ جی رو رو ہے خیر دا. شکر الحمدللہ جی. سس دعا گانی تا سخپل الوائی. اچھا میڈم، مال اس کی دا یورک ایسڈ زیاد تھی یعنی یہ دا 428 تھی کا نا؟ نا 440 یعنی 4.8 تھی دا خو نارمل دی. 428 نہ دا پلیٹ لیٹس وی
افلیټ نه تا بالکل دا ون وایټ بلډ سیل بیل شه دی پلیټلټس بیل شه دی د سره ایزان ستړې وی ستړې خو نه محسوسه وې څنګه ستړې خو ځان نه محسوسه نه اوس دا ماته مسله ده چې مثال کې ما دا جو د ګوتو بندونه دا جوړونه مې دا مې خوږیږي کنه او یوریک اسید سره خو دا خوږیږي کنه دا مې خوږیږي او بل دا اتروسیت سیدیمیشن ریټ کسه دا مې ترتیټو دي ها دا مې ترتیټو دي ها او دا جوړونه مې وسوس کی ماته ډېر مخصوصېږي چې منه دا دغه ستا علاج ماته وخایې جوړونو د پاره خو آر افیکټر هم یو ټیسټ وی هغه وکړه آر افیکټر وکړه وایټامین ڈی وکړه ٹی ایس ایچ وکړه چې موږ ته صحیح پته ولګیږي یوریک اسید د پاره خو درته خایو کریټینین د سمرا دی څه شایو کریټینین عامه صحیح دی ها عامه صحیح دی تاسو عمر څه دی جی ما عمر تقریبا 49 بای او ایچ بی د سمره دی وینه د ټینګه هونه ده نا اصل زه د بی پی مریض غونم سبا بی پی صحیح ده مثال کې میډیسن دا څه خاص نه کوم کنه ها دا خو باندې بی پی نو کنټرول ده الحمدلله نا نو میډیسن ته باندې ډاکټر باندې کړی دی نا دا خو دا ایزی دی به مخ کې راکولې به به دا کوئی دې شو دې نه باندې او دا یو بل قسم ټیبلیټ راکای خو باندې چا به چې دا چې تر هر ټیم دا دوایو خره به دې سره مثال کې سړی پاتې کی شو وي چې دا غاټه کنټرول کوا پرېس کوا سپارېس منه زه پرېس کوم مثال کې دا سه مالګه کم خور دا سه ګرم شوی نه دا ډېر کم خور کنه وخم مخره وخه وخه نه خور بالکل جواب درکو جواب درکو خجی پروگرام ګوري تاسو ډېر من نساس د کول کولو جی ډېر ورته تاسو جواب ورکو دي د یوریک اسید سیوا دی ها خجی بریک واخلو بریک وا جواب درکو تاسو تم تاسو نور کالز به لکه سات پاتې بریک نه پاسره شامل دی ورکوټ شانتي د ماخلو زر راز جی بیا هر کلی بیا په خیر علی تاسو پر روغ صحت پروگرام کې وایم زم تاسو قربانه سپنا ما سم لم حشمت ناسده او ای فیصله اج کرنا ہے اگر کل بچی کو چلنا ہے نو یو زل بیا تاسو یادګیر نه درکم چې د 28 اکتوبر نه دا مهم شروع شوه د پوره ملک کې پکی سند بلوچستان اور گلگت بلتستان آزاد کشمیر اسلام آباد پنجاب دا ټول پکې شامل دي او تقریبا د دریم تاریخ پورې 3 نومبر پورې به ان شاء الله دا مهم چې دی دا جاری وي او 4,58,00,000 ماشومان چې دا ټارګټ دي د حکومت طرفې چې دومره ماشومان ته موږ د پولیو دا قطرې ورکو نو الله دې وکړي چې ستاسو ماشومان هم په دې ماشومانو کې شامل وي دا کتری هغه خلې پورې ورورسی دا غي بدن پورې ورورسی او الله غي تروغه جوړه سټه ورکی جی خاجی مونږه بنو نه دی رور راته کول کړو د دوهم یوریک اسید زیات دی نن هو تقریبا مونږ سره زیات تر د یوریک اسید پیشنټ چې دی نو هغه را روان دی زه کال اخلم نو بیا دی رور ته جواب ورکو جی السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی دا ډاکټر صاحب نه ماته پوښتنه کوله دا ما وښته ډیر زیات غوږیږي کنه دې لپاره ماته لږه تا کې څوخه ای د یوې میاشتې نه او زه بلډ پریشر او هغه مریض یم کنه د شوګر د دوړه بی پی مو های کیږي جی ایج ما ولا 46 دا 46 نه جی او وزن میم ډیر زیات دی وزن مو سم رہی 100 پورې دا 100 پورې او جی دا بی پی مو کله داسې های کیږي جی دا یو کال شولو لا بی پی او دا شوګر ډوړه لا تشوی دی ها سونه شوګر مو سم ردی او بی پی مو سم ری پته بی پی می کی دی لکه 100 لکه هغه دا اوس هم نشدو کی چک کړی نه دی او لکه شوګر می کنټرول وی بی پی می لا هون تک تیز وی دا ټیسټونه کړی دی جی کړی می دی مخکې بی پی د پاره ز ایزی دی خروم لګیم او هغه د پاره شوګر د پاره ز چی دین او سالګومیټ استعمالوم کنه دا وزن د کړه راځيات ته او وزن می دا چی دی 5 بچی می دی خیر سره لیکن دا کوهارت کې موسی ګو بیس کې کنه نو خو وزن می چی دی بس د بچو سره دومره زیات شولو چې 100 پورې رسیدل دی اوس اخیری بچی د سمره دی
اخیری بچی مې خیر سره 8 کې اسکول یې 15 کال ده او میډم هغه ولا ویختور غوزی کی بل چړول بیماری ده هغه ته ما ډیر علاج وکړو ډاکټر ویلی دي ته ولا وایټ وینا کاما ده او اوس بالکل هغه گنجې شوې دي نه وایټ وینې د اخو ریډ بلډ سیل چې کمی نه هغه دی وجه نه ویخته غورځيږي وایټامین ډي چې کمی بیا نه ویخته غورځيږي خا وایټامین ډي دا خو ما ته پته نشته خو مو ته یو ځل ډاکټر ویلی و چې دې کې وایټ سکیل کم دي ته مګر ماته دې فرېش ټیسټونه کولې شي اره ته و چې موږ صحیح جواب درکو او خپلم کا فرېش ټیسټونه دی راته وایا ما خپل چې کړی دي ما لکه بلډ پرشر لاونه تیزی او دا اوس لاونه دوه درې میاشتې شوې مې نه دي کړی ټیسټونه ځکه چې بلډ پرشر بیماری د کنا لیور کډنی هارت برین فور میجر ابجیکټ دي چې کې یو کې تکلیفې نه وي بلډ پرشر شي جی سر جی میډم چل میډم تاسو ما ته دیواله جواب خو هي زتي دا وایم دې سومره دي او وټامین دی مانه د چک کړه میډم الله دې می چک کنا چې کم یغه دی وجه نه وخت کورځيږي ها هغه چې کم می ویل چې ما ګوډو کم درد کیږي دا سړو چې راشي خاص کر کې دا او وښته مې ډېر زیات غردي کې لګي ما ته کې دي شي کلر دی وجه نه چې زه کلر کوم کنه نو کې دي چې ما هغه کلر کلر زه چینج کوم څه کلر یا څه نو دا او شیمپو ولا کلر مې کولو نو کې دي شي چې ما غو چي نه ضروري ده چې کلر نه وښته غورځيږي وښته خود نه نه کنه بار کو ډېر دی خو ته خپل ټیسټونه مکمل وکړه وټامین ډي سمیت نو هغه ته وایي اگزیکټیو پروفایل بیا به موږ تاسو صحیح جواب درکولې شو ښه ها میډم اوکے صحیح شو وټامین ڈی والا ٹیسٹ کوم جی جی ایگزیکٹو پروفائل کا وٹامن ڈی سمیت ہاں صحیح میڈم ڈیگر منڈی جی ٹی وی بنے جو آواز تیز کم او جو آرام ٹھیک شو میڈم ڈیرا ہاں صحیح ہے جی ڈی رمن سس تو کال کولو بن والا رو تو منگا جواب برکو ددی یو ہو پلیٹ لٹس جو 131 یاد کرو یورک ایسڈ ریز یا تو 4282 او جوړو نه موږ سره ټول خوګيږي 49 د دی ایچ دی یوریک اسید د پاره مولیکا سنا مکی سونف او وړل اچي د برابر وزن له اورکا بوتل کې کې دا نو نیمه چمچ یو کپ او بو کې خټ کوا دا غتس کا کخېټه د سختې بیا دوه ټیمه اس کا او کخېټه د نرم یا نارملی نو یو ټایم اس کا گازر را روانه دي چې گازر سمر استعمالول شي اغم زمنګ د بدن نه یوریک اسید وباسي او بو ډېر اس کا اوس د مالټه او د دې شي نو موسم را روان دي دغه استعمالوا خو گریپ فروټ مخره چاته چې بلډ پريشر د بلډ پريشر وو نه جې دی بي پي نو کچا د بلډ پريشر وي خو دې دغه بالکل نه استعمالای گریپ فروټ یا مونږ چکوترا ورته وایو کچې اوسې موسم دی او کتا سو بلډ پريشر نه نو اغه هم زمنګ د بدن نه یوریک اسید وباسي کم هم چې داسې شی وي چې ډایورېټیک وي موږ ته متیازې راولي زموږ د بدن نه یوریک اسید وباسي شمله یوریک اسید وباسي یو موټې شنه دانیا یو ګیلاس شمله کې بلینډ کوه د ورځې یو ځل سکا دا به هم ته بدن نه یوریک اسید وباسي غوښې هګۍ دالونه مالګه او بازاري خوراکونه دا بالکل بند کا انشاءالله ته به ټیک شي خجي کوهاټ نو ستې خور چې کال کړو د دې ویښته غورځيږي شوګر بي پي اے هاي وي او 46 اے د 100 وزن دی ټول نه غټ بيماري ستا وزن دی چې وزن دې کم شوه نه دومره پوره نه تا ګوډې ټیکيږي وای چې په ګاډي وزن زیات شي بیا کما نه کمزورې شي داسې انسان دی دا خو دې ته ویټ بیرینګ بون وای جوړ نه دی وزن د وزن برداشت کول وړو کې دی نو ته ټول نه اول وزن او وزن کمېدل آسان کار نه دی کا تا فیټي لیوري نو ته باول د فیټي لیور هم کوي چې فیټي لیور څو پوره ټیک شوه نه میټابولیک ریټ دومره سلو چې موږ وزن نه کمېږي نو ته یو دا یو کار دا خو کا دا ټول جمی کې یو کپ شات یو کپ سرکا خو اپل سایډر وینیګر چې د بریک کمپنی وی اورګانیک په لیکلې وی هغه به تاخلې او لږ دانه دې اوګه ا دیسی اوګا دا په بلینډر کې بلینډ کا بالکل بدا مکس شي بیا پینځه ورځو لا په شیشې بوتل کې فریج کې کېدا شپږم ورسته دا وای تیار شوه سهار نشته نه پس او د شپې د روټۍ نه پس نیم کپ ګرمو اوبو کې یو د روټۍ والا دا وریجو والا کاشو خاچی وی دا اچوا کچر د مړی خرابې بیا ما استعمال وا دا دومره بهترین ډرینک دی چې سلویا کال نه پس خو د هر سړی او ښځه دا استعمالای بلډ پریشر دے پارا زړه دے پارا ارتھرائٹس دے پارا اڑوکو دے پارا
یوریک ایسیڈ دے پارا بلڈ پریشر دے پارا جوڑونو دے پارا وزن دے پارا دومره ډېر شیانو علاج دی دا کوئ خو که مرۍ مې خرابوي بیا مه استعمالوئ. ښه چې د دوی د دې ماشوم 15 کالو دی دله جواب ورکوو یو خو بالچر دی ورته بل وایډ بلډ سیلز یې کم دي خو زه کال واخلم بیا دوی ته جواب ورکوو. السلام علیکم. السلام علیکم. هلو نشته جی. ښه جی دا به پلیټلیټس به کمی وایډ بلډ سیلز په نه پلیټلیټس دپاره 2 کیلو شوده واخله هغه اوخوټ کوه په خوټ کېدلې شودو کې یو کپ مست یو چمچ دغه پکې مالګه پکې واچوه که چا بلډ پریشر یا دی بیا پکې مالګه نه اچوي بیا به پی وران شي بیا ململ کپړې کې نچوړ کا هغه پنیر او اوبه به بیل شي چې څومره دا استعمالولی شي دا بچی ته ورکوه هغه اوبم او دا پنیر هم ډېر مزیداری که د پنیر د دنې خوښ به پکوړې ورته جوړې کا یا پالک کې ورته واچوه څه سبزي کې مکس کا یا سلاد کې مکس کا خو دا په خورا دې سره به د دې د پلیټلیټس پوره شي. بل څه کامو بالچر دی ورته جی. ها دې ته فنګس وایي چې په وختو کې فنګس ولګېږي نو هغه بالچر وي یا ایلوپیشیا ورته وایي. رانجه د هګۍ سپین ایلوویرا لږ شانته یوه چونډۍ چې د کافور او لونګ دغه اوړه کا دا مکس کا او دا 24 غنټې پې لګولې لاره چې تر څو ویښته را او د پیاز اوبه پیاز به وټکوې هغه نه به اوبه پسې هغه هم پکې مکس کړې چې تر څو یې ویښته راوتی نه انشاءالله دې سره به ټیک شي. بی کمپلیکس خوله ورکوه او ته چې غوسې ډېرې مه کوه. او 15 کالې چې د ماشومان لږ شانتې چړچړاپن ورکې را شي یا هغه نه نه په دې عمر کې خو بالکل هغه د ځوانې غدغې نو هایپر کېږي زره هر یو شیز په خپله خوښه باندې کول غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه لږه شکر الحمدلله جی. څوک چرته نه مونږ صاحب زید کراچۍ نه خبرې کوو ډاکټر صاحب سره. جی وایا چې ابرما او زمونږ واړه واړه بچی دا غیرا مری خوږیږي او خلې خوږیږي د ماشومانو د مور پیس کلی دي. او او دوه دوه کاله اسکری دي. بیا خو په کار نه ده څومره عمر دي د ماشومانو؟ دا یو عمر دی تقریبا 10 کاله او دا بل 14 کاله. دا خو غټ دي دا خو واړه نه دي کنه بیا؟ او خو د دې زیاتره یې دا وخت کې خوږیږي او یې دا مری دنده خوږیږي. ها موږ جواب درکو. ها ډېر ډېر مهرباني. وعلیکم السلام جی. خپل ماشومان اول خو وایټامین ډي لازمي چیک کړي هغه نه پس که هغه کم وي نو کیمست ته ووایي چې یاره دغه عمره ماشوم دی دای وایټامین ډي دی دې ته څومره ډوز په کار دی به تاسو ته وښایي. او بادام به واخلئ بیا به پوستکې هغې نه پس به بیا پوستکې تلرې کې بیا وړکا څومره چې بادام دی همدومره ورکې کورنۍ کوچ مکس کا پیسټ سحر هر ورځ د مخام یو یو چمچ دا ولا ورکوه. شات کې دانه چې د مری خرابې دي موږ غوړ نه ورکو. وټامین اے ډیفیشنسی دی وجه نه مری هم زر خرابېږي سینه هم خرابېږي سکین هم خرابېږي ویښته هم خرابي. بیا د نه پس شات کې دارچینی پاوډر مکس کا داسې چې هغه ولړې چې نه ټینګ یو نه نری وي سحر او مازیګر یو یو چمچ ورکوه چې قوت مدافعت زیات شي نو د دې به مری نه خرابېږي. امرود چې څومره هم خوړل ورکولی شي سترونګ سورس دی د وایټامین سي او ډېر طاقتور شی دی. وایي چې څوک امرود د شپې خوري هغې ته تب هم نه ورځي دومره بهترین شی دی. او که چېرته خېټه سخته وي نو نرم امرود ورله ورکوه که خېټه یې نرمه وي نو سخت امرود ورله ورکوه. لږه موده تاسو دا شروع کوي او کراچۍ کې خو مایی ډېر دی فش چې څومره هم فش ورکولی شي ورکوه دا ماشومان به ټیک شي انشاءالله. او د امرود داسې فروټ دی چې د لویو د وړو خوښ دی هر څوک یې په شوق سره خوري. لکه بعضې خلک وي وایي زمونږ مالټه نه خوښه څوک وایي کیله مو نه خوښه څوک وایي جاپاني پل مو نه خوښ خو د امرود داسې دی چې د هر چا خوښېږي ذایقه یې داسې وي. چېرته ځئ مجي او موږ سره ستاسو ملګرتیا لاشته یو ورکوټې شانتې دما اخلو بیا زر راځو. ویلکم بیک بیا هر کلی تاسو ته وایم په روغ صحت پروګرام کې او لږ شانتې ټایم پاتې دی. په دې لږ شانتې ټایم کې تاسو څومره ډېر کوشش کولی شئ چې ستاسو کال ملو شي الله دې وکړي چې ستاسو کال ملو شي
استاس خبری مونږ سره نیخ پنی غباندی وشی باقی که تاسو نه اوس دی وخت کې دا پروگرام په سوجه باندې مس شو نو تاسو په یوټیوب باندې هم کتی شي تاسو زمونږ په ریپیټ پروگرام کم چلیږي د دې نو هغه هم تاسو کتی شي او زما په خیال چې سوشل میډیا ډیره زیات آسانی کا خلکو د پاره چې اکثر خلک ماته وی چې ستاسو پروگرام چې دی مونږ بیا په یوټیوب باندې وی سرچ کو نو ایرو بس په هغه باندې ګورو او بیا ماشاءالله زه ګورم ور کې میسیجز هم ګورم د میسیجز جواب هم په خپله کوشش کوم چې ورکم ورته او یو نیم کس پکې خپل دکانداری هم راولي هغه پکې هم شروع شي چې یاره دا داسې کول پکار دي داسې کول پکار دي ښه خبره ده ښه خبره ښه چې کوم هغه نیت دی هغه چاته ور رسول زما په خیال چې ډېر ښه شیز دی خو هر یو نسخه یا هر یو هغه چې دی دوایي چې ده هغه د خپل ځانه استعمالول نه وي پکار چې تر کومې پورې تاسو ته ډاکټر نه دي ویلي چې ډاکټر یې ته سجیسټ کړي نو تاسو یې بیا ښه په کلو زړه باندې کولی شي ځکه چې د هغې ذمهوار هغه ډاکټر دی او هغه ښه په ذمهوارۍ باندې ښه په هوش و حواس کې تاسو ته هغه نسخه ښیي نو کوشش کوئ چې تاسو هغه دوایانې استعمالوئ چې کوم خامخا سرٹیفایډ وي او کوم تاسو ته ډاکټر لیکلی وي یا تاسو ته ډاکټر ویلي وي چې یاره دا دوایي چې هغه تاسو استعمالولی شي او باقی که د پولیو په حواله سره خبر او کما نو ما خو دومره ډیره خبرې وکي او یو ځل بیا به یاد کینه نظر کما چې که تاسو غواړئ چې تاسو ماشوم چې دی یو بهترین شهري جوړ شي یو بهترین انسان دی جوړ شي او په مستقبل کې هغه خپل یو مقام جوړ کی او مخکې ژوند بوزي نو خامخا د پولیو دا دوه کتری چې دا د خپلو بچو ته ورکوئ په دې باندې خپل ځان مه ګناهګاروئ او خپل ځان د شرمندګۍ نه وباسئ که سبا الله دې نه کړي الله دې نه کړي ستاسو بچو ته داسې د پولیو څه هغه راپیښه شوه نو تاسو به ټول عمر له شرمندۍ په خپل ځان کې به تاسو پچتاوه کې پراته یې چې یاره کاش چې ما هغه وخت کې د خپل زړه نه مې منلې او ما دا دوه کتری چې وي خپل بچو ته ورکړې وي نن به دی د دې معذورۍ نه بچ شوي. السلام علیکم. وعلیکم سلام. جی سو کو چرته نه؟ هلو. جی جی سو کو د چرته نه؟ زه محمد خور خبرې کوم پېښور نه. جی وایا. هلو. جی جی وایا ستا آواز ما ته راځي ته وایا څه ته پوس کول غواړي؟ بلکل بلکل ستا آواز را رسی ته وایا څه ته پوس کول غواړي؟ ما دا ته پوس کول غوښتو کنه ډاکټر نه چې زما ورور دی 18 سال ایج دی. ها हेलो. जी जी वाया. हाँ जी वाया जौरमा زمو په خیال چې تاسو زبونګ आवाज نه درسي خو تاسو خپل بیان پوره کوي تاسو आवाज ما ته راسي چې کله داسې وي چې تاسو په بیان نه پوهیږم تاسو په ځای ځایږي پوه نشم تاسو په تفصیل پوه نشم نو زه بیا دوباره تاسو نه تپوس لازمی کوم تاسو خپل بیان چې دی هغه کوي ډېر په مشکل سره ستاسو کول میلاویږي د استاد اتلسو کالو دی ورورو پته نشته د دې ورورې داسې څه مسله وه او خویندې چې نو ورکې وي په رڼو باندې څنګه مور په خپلو بچو باندې مینې وي دکه شانتې خویندې په خپلو رڼو باندې ډېرې زیاتې مینې وي نو پته نشته چې دی د دې ورور د کومې بیمارۍ تپوس کولو خو بیا زه کوشش جاری ساته الله دې وکړي چې ستا کال میلاو شي خو ډېر زموږ ملګري زموږ ویورس دي هغه داسې چې هغې د پی ټی سی ایل نه مونږ ته کال نه کوي هغې د خپل موبایل نه کال کوي یو خو د هغې بیلنس ډېر زر ختم شي بل د سیګنلو مسله وي د هغې ډېر زیاتې شو دی بالکل جی نو کوشش کوئ چې پی ټی سی ایل نه تاسو مونږ ته کال کوئ دا یې چې لږ اسانه وي ستاسو آواز کلیئر ماته را رسي زما آواز هم تاسو ته ښه کلیئر در رسي تاسو زما په خبره باندې په بیان باندې پوهیږئ زه ستاسو په بیمارۍ باندې په بیان باندې پوهیږم هغې فایده دا وي چې ځان سره دلته کې نوټ کړم نو کله ستاسو د جواب ورکولو باري راځي د هغه مکه شان تفصیل سره میډم حشمت ته وړاندې کړم او هغې تاسو ته جواب درکوي نو دا خو دا ښه جی د پولیو په حوالے سره که تاسو دوی سره څه خبره اتره کول غواړئ سپنا زموږ ملک څومره ماشوم چې پیدا شي ټول اول ټیکه کمه ټیکه ورته لګي بی سی جی جی دا د ټی بی وی په دې په ټولې دنیا کې پاکستان ډېر سیف پاتې شو د پولیو نه بہ نسبت د نورو ملکونو چې هلته تبعی وشوه د بی سی جی ټیکې د وجې نه هغه سینه پروټیکټډ وه دغه شان د پولیو ده که دغه قطرې ورکړي نو ماشومان به یې بچ شي صحیح په ټولې دنیا کې څومره تباهي د پولیو وکړه خو پاکستان کې شوې ده خو داسې نه لکه د بار دنیا کې چې شوې ده ولې چې هغې ټیکې د برکته خدای پاک فضل وکړه فضل کړی سینه یې بچت شوله صحیح صحیح دغه شانتې
پولیو مرض دی که دا دوه قطرې وله ورکړي نو هغه ماشوم به همیشه د پاره د مزورۍ نه او د بیمارۍ نه بچ شي. دا نه چې هر چاته پولیو کېږي، خو حفاظت دا دی چې هر ماشوم ته تاسو ورکوئ، خدای مکه چې چېرته ورته ونه شي. بلکل جی، او ما هغه خبره چې مونږ اکثر په دې ابهام کې پراتی یو چې یاره پته نشته ورکو دا پولیو دا قطرې د خلکو منو که د خپل زړو منو که د حکومت منو، نو په دې شیش کې ځان مه هغه کوئ، د شرمندګۍ نه ځان وباسئ. ایسه اصلاح کرنا اگر کل بچے کو چلنا ہے، او مونږ په خپلو ډېرو دعاګانو کې یاد ساتئ انشاءالله که ژوند وفا وکړه او ژوند وي، نو را روان زیارت باندې بیا د شپږ نیمو نه تر نیمو پورې به میډم حشمت او سبنا بیا تاسو سره ملګرتیا کوي په روغ صحت پروګرام کې. تر هغې پورې اجازت راکوئ، د الله په امان شئ. السلام علیکم. مونږ ته ستاسو ډېرې دعاګانې پکار دي، الله پاک مو روغ جوړ لره بل زیارت پورې اجازت راکوي یا وخت پورې. الله په امان شئ. السلام علیکم.